گرم نه خود بسړه کې کرکلا افغان ګرځوي گر گرم نه خود بسړه کې کرکلا افغان ګرځوي چې په کټي سر کې متله پاکستان ګرځوي تا ته میدان تا د تلو نشته ضرورت پنجاب ته خو په څنګ کې دا ژوري خلې ګلخان ګرځوي ملا صاحب چې حق نو وای نو موږ دې څکو تک په خيټه کې دو نیم ټنه ایمان ګرځوي ا بس ګلې کوي له نورو خو چې حق وایم نو پښتون تخپل پلاستونو کې ماران ګرځوي مختد تشيخ علي سلام تلار در جوړه نشي آشنا پڅنګ کې ډلې ډلې را کې بان ګرځوي ګلمنا ته خود څو چستاني کغدار دی چې پرsene بایرغ بلوی افغانستان هغه زوی سلامونه نه کیله احترامات ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن په باچا وړ کې یو پروګرام هغه ته موsend دا ورته هم دوت ورکړای شو او هلتہ د جماعت اسلامي پارټي ولا چې کوم د غوکو په دوی باندې په سټیج د پاسا د دا محسن داور په شروع خبرو کې هغه ته تقریر نه ور کوله په غوې باندې تشدت وکړه په ناستو ملمنو ور سره په محسن داور په ټولو خلکو په چاې د چوکې گزارو نه وکړل د کرسیانو چوکي یو خوا تمبول څوک بلخوا او بیاي ور سره د ناراي تکبير ناري هم وهل تاسو پهاغه فيديو کې وګورئ اغه کې یو کس ناري وي وای ناري تکبير زه د دوی نه د پښتون قوم چې تاسو دا ناري تکبير په هغه وخت کې وله په جذبه کې ناراتله په هغه وخت کې وله خاموشه او چې کله د سواد د خويندومين د اوربلونه لوټېدل تلا کېدل با راوکه داناره تا کبیر چيري و استادو چکل د وزیرستان خويند من دي تور سر يبل خپي د خپل كورونا را وتي د چا مشومان په زنګو کې پاتشول د چا ديوالونو لاندې کړل څوک په يبل خپي تور سر چا منډيواله د چا پلار د چا زوي د چا څورکو د چا څ دا څو خاموش وو ایستاس دا نړۍ تکبير په هغه وخت کې چیرې واچ کلا په بجوړ کې مدرسې بمبار کې دي په سلګونو سونو زروونو خلک شهیدان دي دل زخميان کې دل ټپيان کې دل او په ماموندو بجوړو کې چې چلويش چلويش ډیر ډیر کسان په یوه ورځ د غنمو په لونو کې فوجانو راني ولو شهیدان ولې ایستاس دا نړۍ تکبير په هغه وخت کې چیرې وا د کشمیر د پاره تاسو پورته شيرليانه کوي د فلسطین د برما د پاره یې کوي د پښتون وطن چې د دې اور لمبي بلیږي ځبه وی وینې وی تويږي باغه وخت چې تاسو د انارای تګبیر چيريوي د دې پښتون وطن هر بوټي هر کانې چې د بې ګناه خلکو په وینو شور دې تاسو نه راي تګبیر خو ما ونه لیدو نن چې تاسو خپل طالار ته تا یو ملمدر غښتې یو سیاسي رحبر یو سیاسي مشر د وزیرستان د خلکو منتخب نمائنده د پارليمان یو داسې کس چې اراده لکونو خلکو په ژوندونو بچایي کوي په غپان دي دوم داغه دومره سپکوې دا خو نه په اسلام کیښتا نه په پښتو کیښتا نه په کوم بل مذهب کیښتا بلکې په پښتو کې خو چې یو دشمن هم کوړه درشي هغه خلک په غپان دي تشدود نه کوي هغه ته بدرد نه وای بلکې د د کورنیس ته نه کسان هم وړلی وی چې هغه قسم کور ته در شي زمون خو ته غو داري وایي چې خلک یې بخشي په کور کې څنور توای تا تاسو یو داسه شخصیت در غوښته یو پروګرام ته په غ باندې مو حل ته عملا کول یا غ تشدد په غ باندې کول یا د غس په کاوی کول د په کوم کتابو په کومو په شتو په کوم اسلام کې روا ده خو دا دنا ثبوته د اشوچ تاسو ما غه د بنگال د خلکو اغه ما غزه تاسو په دماغو کې اوسه ما غ سوچ ته چا غه د بنگال معصوم خلک تاسو ټوټي ټوټي اچول هم د دغه جرنالانو د دغه میجرانو د خوشالهولو د پاره تاسو هم هغه سوچ همغه ماغزه دي په تاسو ولس په شوي دې تاسو په دې خبرو په دې باندې هیڅ کله نه غولېږي مون خپل مسلمانان یو الحمدلله ټیک ټاک مسلمانان یو خو په قران په حدیث پر رسول په خدای ما ين خلق یو بالکل تاسو د دې مذهب د درسره کول د اسلام د را کوله منتهید ضرورت نشته لکه دا تاسو یې چې را کوي د دا اسلام مون خپل مسلمانان یو خدای مون رسول مون قران مون پنځه وخت لمن سکو د مشرک شر د ملما د هر چا احترام پیژنو تاسو غونډي بدمعشان غونډه ګردان نه یو نوځه د باجاوړ د ټولو خلقو نه خاص کوم باجاوړ یو غیرتی خيور پننګ په پښتو مېن خلکته ننګياله ولسته زد دوی نه خاص کوم چې دغه خلک باید ولسته پګوت شي چې آیا د دوی میشن د دوی پلان د دوی کړنه غشتنه چوا شې دوی داسې حرکت وک